دوستانو د انګلش وړې جملې زده کوو، نورې وړې جملې زده کوو او دغو جملو پښتو معنا هم زده کوو. نو اوله جمله ګورو او هغه ده good morning. good morning. سهار په خیر. let's go. let's go. زه چې ځو یا راځه چې ځو. don't run. don't run. منډې مه وهه. walk please. walk please. په پښو وګرځه یا په پښو ځه. thank you. thank you. مننه. be careful. be careful. پام کوه یا احتیاط کوه. don't touch. don't touch. لاس مه وروړه. good job. good job. ښه کار. you are welcome. you are welcome. تاسو ته ښه راغلاست یا په خیر راغلی. me too. me too. زه هم. come in. come in. دننه راشه. stand up. stand up. ودرېږه یا ولاړ سه. sit down. sit down. کېنه. speak louder. speak louder. په جګه خبرې وکړه یا په جګ غږ سره وغږېږه یا په زوره خبرې وکړه. that's right. that's right. سمه ده یا ټیک ده. get up. get up. پورته شه یا ودرېږه. it's okay. it's okay. سمه ده. it's delicious. it's delicious. دا خوندور دی یا دا مزیدار دی. shut up. shut up. چپ شه یا غلی شه. check out. check out. وګوره یا چک یې کړه. دوستانو دغه شل وړې جملې وې چې دا ورځانه خبرو کې پکارېږي.